لغمان والی وای ټول ادارې او موسسه خپل چارې په ښه شکل تر سره کړي او شفافیت فساد سره مبارزه او د خو خدمات وړاندې کولو برخه ده ځنګړي پاملرنه ولري. نو وړي دغه سرګندونه نه چار شنبه د مرغومي په لسمه نیټه د ولایتي پرمختیايي یعنی پی ډی سي ناستې ګډونوالو ته په خطاب کې وکړي چې پر مهال د ولایت مرستیالانو د بیلابیلو سکتوري ادارو مسؤلینو د همکارو موسو غړیو او یو شمېر نورو ګډون کړی وو. د انکشافي پروژو څخه د ترسره شوي نظارت راپور وړاندې کول، د تیر مجلس د سپارشو دندو اجراتو په اړه راپور وړاندې کول، دوله شاه ولسوالۍ کې د یو باب مسجد د جوړولو لپاره د ځای انتخاب او د ولایت مقام تر څیرمه د عیدګاه مسجد او ټولنیز سالون پروژې د تسلیمې په اړه وړاندیز، د ولایت د انکشافي اقتصادي ظرفیت تحلیل او د واحدې طرحې جوړول، د 1400 مالي کال لپاره د لغمان ولایت انکشافي اقتصادي پلان جوړولو په اړه د مرکزي حکومت هدایت وړاندې کول، د کومک موسسې ترسره شوي فعالیتونو او راتلونکي پلان په اړه پریزنټیشن وړاندې کول، د سکتوري مجالسو پر وخت دایرول او د مجلس گزارش د سپارلو په اړه وړاندیز او د غیر دولتي موساتو د فعالیتونو او راتلونکو پلانونو په اړه وضاحت د نن ورځې د اجنډا د مهمو موضوعاتو څخه و. لمړی د اقتصاد رئیس شفیق الله احساس وویل په تیر مالی کال کې که څه هم ستونزې وې خو بیا هم انکشافي بهیر ښه و. هغه وویل په تیر مالی کال کې ټول ټال 1,200,000,000 افغانۍ بودیجه مصرف شوې چې 15% جوړوي. نوموړي وویل په لغمان کې اته دېرش موسسات په بېلابېلو برخو کې فعالیتونه کوي چې ډیری پروژې تر لاس لاندې دي. احساس وویل ټول سکتوري مجالس دې پر وخت دایر شي او ګزارشونه یې باید پر وخت د ولایت مقام سره شریک شي. ورپسې د تیر مجلس د ورسپارل شوو دندو په اړه چمتو شوي ګزارشونه د لغمان والی سره شریک شول. په ورته مهال لغمان والی رحمت الله یارمل وویل په دې ولایت کې د هیلنټ په شمول ټولې موسې ولسونو ته غوره خدمات وړاندې کړي. هغه وویل یوه موسسه دې هم د مرستو په ویشلو کې په ولسونو احسان نه کوي، بلکې دا د دوی مسؤلیت او مکلفیت دی چې ټولو ولسونو ته ښه خدمت وړاندې کړي. ښاغلی یارمل په ټولو برخو کې مسؤلین مکلف وګڼل چې د شفافیت تر څنګ ولایتي ادارې ته حساب ورکړي، بلخوا بیا د بېلابېلو ادارو مسؤلینو هم د خپلو کړنو او فعالیتونو په اړه چمتو شوي ګزارشونه د ولایت له رهبرۍ سره شریک کړل. ورپسې د یو شمېر موسسو مسؤلینو هم د خپلو فعالیتونو او پروژو په اړه هر اړخیزه معلومات د لغمان والی سره شریک کړل. لغمان والی رحمت الله یارمل په مرکز ولسوالیو کې د مسجدونو د جوړېدو په اړه د واحد عملیاتي ادارې له مسؤلینو څخه مننه وکړه او زیاته کړه چې د یاده اداره دی په دې ولایت کې نورې بېلابېلې پروژې هم شروع کړي. نوموړي وویل ټول سکتوري ریاستونه دي د 1400 مالي کال د 1400 بېلابېلو پروژو تدارکاتي چارې ژر پیل کړي. هغه د عملیاتي واحد له ادارې له مسؤلینو وغوښتل چې د ولایت مقام د نوي میلمستون لپاره د فرشونو، فرنیچرو او په ګڼو نورو برخو کې هم همکاري وکړي. نوموړي د ټولو سکتوري ادارو مسؤلینو ته دنده وسپارله چې په خودکفایي پروژې دې کار وکړي تر څو خلکو ته د کار زمینه برابره شي. والی یارمل وویل د نوی مالی کال چارې به تر ډیره په خپله تعقیبوي او د ولایت مرستیال به ورسره په دې برخه کې هم همکاري کوي تر څو د تیر کال اشتباهات بیا تکرار نشي. لغمان والی وویل ټولې ادارې او موسسې دې خپلې چارې په ښه شکل ترسره کړي او شفافیت، فساد سره مبارزه او د ښو خدماتو وړاندې کولو ته دې ځانګړې پاملرنه وکړي. ښاغلی یارمل د ټولو سکتوري ادارو مسؤلینو ته دنده وسپارله چې په نوي مالي کال کې دې ولسونو ته د ښو خدماتو د وړاندې کولو سربیره د فساد سره کلکه مبارزه وکړي.